ګرانو کتونکو السلام علیکم، زه محمد سلمان همدرد د حق غږ پښتو چینل خبری لنډیز کې ستاسو کوربا. اوس تاسو پام را اړوم د مهمو خبرونو لنډیز. د پوځ لوی درستیز یاسین زیان او د کورنیو چارو وزارت ستر امنیتي مرستیال عبدالصبر خان کندهار ولایت ته تللي تر څو له جنګي ساحو له نږدې کتنه وکړي. د امریکایي خبریال په تښتولو تورن افغان امریکا ته مسترد شوی. د رسنیو د راپورونو له مخې حاجي نجیب الله څلور څلوېښت کاله عمر لري او په 2008 کال کې په هلمند ولایت کې یو امریکایي خبریال له خپلو دوو افغان همکارانو سره تښتولی و. ملک سلمان امر کړی چې د کورونا د درملنې روغتیایي خدمتکارانو د تر وفات کېدو وروسته نیم میلیون ریالونه چې کابو یو سلو پنځه دېرش زره امریکایي ډالر کېږي ورکړل شي. دغه امر کې خصوصي سکتور او بهرني اتباع هم شامل دي. سعودي کوکې کورونا وبا تر دې دمه پنځو زرو څخه زیات کسان مړه کړي چې اکثره یې بهرنیان دي. او د نړیوالو ستراتیژیکو مطالعاتو مرکز د افغانستان د سولې په اړه یوه اوږده مقاله خپره کړې او په هغه کې یې د دې مسلې بېلابېلو اړخونو ته توجه کړې ده. سرچینه وایي د امریکا د افغانستان د سولې په مسله کې خورا بې پروايي کوي او له همدې امله دغه هېواد کې خونړۍ جګړې روانې دي.